أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فأما الذين فسحق كسان كفروا كافران دي إنكار كرده فأعذبهم فس أعذب عذاب بوركم سزا بوركم هم دويتا سنگ سزا عذابا عذاب شديدا سخ في الدنيا په دنیا کې والآخرت او په آخرت کې وما لهم او نه به دوی دپاره من ناصرین څوک د مددګارونه. وأما الذين او هغه کسان آمنوا چې ایمان یې راوړ وعملوا الصالحات او عمل یې وکړ په طریقه د نبی فيوفيهم بس پورا بور کی دوی تا اجورهم مزدوری او اجر د دوی والله الله تعالی لا يحب من نکی الظالمين د ظالمانو سرا. ذالک دا ټول نتلوه منگ تلاوت کو علیکا پتا منی من الآیات د آیاتونو نا والذكر الحكي والذكر او نصيحة الحكيم حكمت ندك. خبر دا دا بیگانی درس کی دا خبر شیوا توجه ما تا دا بیگانی درس کی کتاسو آخری تکیو گرون آغی کی ویلیو چی اللہ وی سم الی مرجعکم زما طرف تبراشای نسی چل باوکم فا احکمو فیسالا باوکم چا فیصله وکم بینکم ستاسو مینس کی ستاسو مینس کی فیصله وکم څه خبرې فیصله وکم فی ما پاغه کی کنتم چې تاسو فی پاغه کی تاسو اختلاف کړ اختلاف چې وکړو عیسی علیه السلام دوه ډلې جوړې شو هغه وخت کې یو ډله تا مسلمانان وې او بل ډلې تا کافر وې. کوم کافر چې دی هغه ډلې نوم الله واغست اول نه او بیا د هغو سزاګانې واورولې هغو منی درې سزاګانې څو سزاګانې یوه سزا یې دا واورله چې عذاب به وله ورکم نو عذاب یو په دنیا کې او بل په آخرت کې دوه سزاګانې شوي. درېیم الله ما لهم من ناصرین څوک به د دو مدد نه کوي د دو مدد ته به څوک نه راځي عذاب سخ خو عذاب سخ یو دنیا کې یو آخرت کې دواړه دنیا جدا مستقل سزا شو آخرت مستقل سزا شو. آخرت کې چې کله دوله زه سزا دا دو عذاب کې د دو سوځي نو هلته خو مدد عام خلق نشي کولی که نه پیغمبران به کوي که نه نو دلته خو پیغمبر دونه خپه لاړه خبره مې پوه شوې که نه پیغمبر دونه خپه لاړ ناراضه لاړ نو هلته خو بل څوک مدد کولی نه شي نو پیغمبران به هم د دو مدد نه کوي نو الله به هم مدد نه کوي نو مدد بیا پاتې نه شو دا چا سزا شوه کافرو حاضر کې نه چې تاسو ته پته لګي بیا خبرې دویم نمبر خلق څوک دی مؤمن څوک دی چې هغو یو ایمان راوړ دی بیا یې عمل یې کړ دی په طریقه د نبی ځان یې کړول دی شیخ ولی الله رحمه الله به عمل الصالحه معنی چې کوله نو عمل معنی به هغه کو ځان یې وکړو ځان یې وکړو لکه مطلب دی موز کې ځان وکړو وایي که روژه کې وکړو حج کې وکړو نیکو کارونو کې ټولو کې ځان وکړو هر نیک کار چې دی هغې کې څه نه څه کړو خامخا شتې فرض کړه شوی تعجد کوي وکړو خو هغه چې کوم نبی علیه السلام کړ دی
بیا به زو سری چلو شي. الله وی چې دو چې کم کړاو کړ دې، کم تکلیفی کړ دې، کم نیک اعمال کړ دې، د دو اجر به ګورې زه بالکل پورا ورکوم، د دو اجر به پورا ورکوم. دو چې کم کار کړ دې دا به زه پورا پورا دو ته دې اجر مزدوری او د دو هغه یعنی کم د عمل ثواب چې دې هغه به زه پورا ورکوم. والله لا يحب الظالمين. ګورې خبردار، الله چې قرآن کې کم کسانو سره مینه وی زمال خینی شی، مالا خینی شی، لکه پلار چی وزوی تا ہوئی چی علا که مالا دا زوی خینی شی، اب ازلو مات نشی، دس هارت چی ورتوی ازلو بے مات نشی، خپا با نشی، یا خز خوان تا ہوئی چی تا مالا خینی شن، خوان بولا طلاق ورنی کی، داریک بولا طلاق ورنی کی، زدال نشم خیش وزان بلو گولا زا، طلاق بولا ورکڑی، اب ازا خبرو شی دیم طلاقا، یا خوان خز تا ہوئی تا مالا خینی شی، یا رور تا ہوئی تا مالا بدی شی، سمرا سخت خبره دا، الله وی مالا چې په خپل بندگانو کې زما مینه ورسره نشتی، نو هغه تقریبا غالبا لس کس دس قسمه خلق دی په هغې کې ظالمین، ظالم سره الله مینه نه کوي، ظالم سره الله مینه نه کوي. دا ظالم مسلمان دی که کافر دی، دا ظالم چې هر څوک دی، خو د ظلم غټه درجه چې د انتهایي اوچته درجه سخت ظلم چې دی هغه شرک دی، غیر الله ته سجده الله نه علاوه بل چاته، ان الشرك لظلم عظیم. ظلم دغه دی پوړی دی، یا به دا مونږ وایو ظلم درجات دي، اوچته درجه او آخري درجه چې ده، لکه نبی علیه الصلاه والسلام چې ایمان پته نشتی، آخري درجه دا ده چې لاره کې ته روان یو ګټه پرته ده، دا د علت سره ووله چې غنه پرته وه، شیشه پرته وه، دا د علت سره ووله چې چاته تکلیف ونه رسي، دا هم ایمان کې شامل ده، خو د ایمان هغه کته درجه ده. داسې په شرک اعلی درجه چې ده، ظلم کی اعلیٰ درجہ سے چھے دے شرک، اللہ سرا شریک جوڑول، او قد درجی پا کی بیا ڈیری دی چھے انسانان سرا ظلم کئی، خز سرا کئی، خوان سرا کئی، ارون سرا کئی، زمکہ کی کئی، پا بریت خلقو تا غریبانان تنگئی، ساپوٹا کئی، تر دی چھے میخی سرا و چرکی سرا غوا سرا ظلم کئی، دا پا کی ٹوٹ شامل دی بیا خواہ. واللہ لا يحب الظالمین، ظالم سرا اللہ مینا نکل. دا دو قسم خلق چې وینو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله وی ذالک نتلوه، دا قصی چې مونږ کوو، دا خبرې چې مونږ کوو، نتلوه الله وی دا زه تلاوت کوم، زه اوروم، زه تا ته ویما، مونږ تلاوت کوو چا منی علیک پتا منی ولدا فاعذب فمنا بس اعذب زب عذاب ورکما، اعذب زب عذاب ورکما، اعذب زب عذاب ورکما هم دویتا، نو ټکی چې مونږ یو ځای کو فاعذبهم بس زب دویت عذاب ورکما، دوی پکې هم شو او اعذب من زب عذاب ورکم، سزا ورکم، لیکن عذابا شدیدا، عذاب سخت، عذاب نرم عذاب بنی، الله دې مونږ بچ کی فی الدنیا په دنیا کې، والآخرت یو په آخرت کې، دنیا کې به مول عذاب ورکم، آخرت کې به عذاب ورکم. وما لهم نبی دوی دپارا من ناصرین، سوک مددگار، ددو مدد بم نکی گی، ددو مدد با تاست میں غالباً آغا حدیث ویلے ہوئی مخکی میں کتاب کی ویلی دا تاست میں ویلے بل جائے گی روباما یو سوال لسم سپاری شروع کی گی، روباما یو دل جن سوال لسم سپاری تو من خلق ہوئی روباما اگر منی بازی تفاصیر یو حدیث دیکل لے چی قیامت پر ازی منی چکم مسلمانان دنیا کی کافر اسر یو جے پاتے کی دل، یا غو سر فیکٹرائی کی مل کی گوان کی، یا پا ملک کی پاتے کی دل یو بلی پی جندہ، نو دا مسلمانان چوم جہنم تلار شو، جہنمیان چوم جہنم تلار شو، دو بولال تا پی غور ورگی چی یہ سڑو دنیا کیوں تاسو مطلب دا دے سمازی نی دی گریو، تاسو کلیمہ چی ویلی آغس شولا، تاسو چی قرآن من آغس شو، تاسو چی دین کو آغس شو، سلک دیر خوکر دے کن آغس شو، ایسی پی غور بولو ورکی چی سنگ دا پی غور ورکی، الله پاک با دغه مسلمانان ومنی فیصله وکي، دا به فوراً د جهنم نه وباسي او جنت ته به بوزي، دا به جهنم لګه خپل سزا مطابق به جهنم کې یي، الله به جنت ته بوزي. نو هغه بیا وي ربما یود الذین او به ارمان د لو کانو مسلمین، چې موږ مسلمانان شوې نو اوس به اوس خو به وتلي که نه، نو کافرو ما لهم من ناصرین، اس قسم مدد به نه کیږي. و اما الذین و کسان آمنو چی مانی راور دے، و عملو الصالحات، و عملی کر دے پا طریقہ دا نبی، فیوفیهم پس پورا بور کی دوی تا، اجورهم اجرون دا دوی، ثواب دا دوی، واللہ اللہ تعالی لا يحب من نکی الظالمین، دا ظالمانو سرا،
ذلك دا ادا چې بیان شو ذلك معنا دا ذلك معنا دا دا چې بیان شو دا چې بیان شو ورسره وای ما حسین کې دا کېده ذلك ادا مخکې چې ټول قصې خبرې اترې بیان شو دا ټول نتلوه تلاوت کو مونږ دا هو معنا دا دا مونږ تلاوت کو نتلو مونږ تلاوت کو هو دا علیکا پتا معنی من الآیات د نخونا یا آیاتونونا آیات نمونات دی کې آیاتونه دي و ذکر او نصیحت دے الحکیم حکمت نڈک قرآن تا اللہ پاک بار بار ویلی دا ذکر دے خواہ دا غٹ ذکر دے اس بتا سو ہے فاما الذین پس حاغ کسان کفرو چی کافران دی فاعذبو پس عذاب بورکم هم دویتا عذابا شدیدا سخ فی الدنیا دنیا کی والآخرت او آخرت کی وما لهم او نبی دوی دپارا من ناصرین و اما الذین او ها کسان آمنو چیمان روڑ دے و عملو الصالحات او عملی کردے پا طریقہ دے نبی فیوفیہم پس پورا بور کی دویتا اجورہم یو مانا ہوکے اجر ہوکے خان اجورہم اجر دے دوی نتلوہ تلاوت کو منگ دا علیکا پتا مانی چا تھا ویدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا من الآیات دا آیاتنا والذکر او نصیحت ذکر مانا والذکر او نصیحت الحکیم حکمتنا دک اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل.